الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نهج طريقة بتفصيل سلام بين ولا الحمد لله بيك دير مسائل من واجه كلي نيو مسائل أو نيو فائدة ده بدي برلم واجه كلي جسوک دا درسونو کی ناسی یہ دی فائدہ غستی ناغا غٹ خیر گٹھلے آخری منگ دی خبری ترسی دلو چی حاجب عمرو کی او طول تفصیل منگ ذکر کرو بیا با کتمتو حج کئی نا بے حرام نا بحلال شی او که قرآن یا دغی کئی افراد نا پلی احرام کے بپاتیش نو دیر کسان احرام نویستے او من آغا حج کوا کم کی جو قربانی نی نو قربانی کو پا حج افراد کی نی او حج افراد کی جلالی او طواف او صفا مروا دی اکڑا نو بیا با احرام نو باس اختبام نوانا کی دا احرام ویستے صرف دیر متمتع حجی دا پارا دی دا بلچہ دا پارا نی دے با احرام بسی بے کسور جیمی ناس بے بس انتظار بکی دا حج اتم عورت چی رانشی اتم تاریخ دا ذو الحجی آگی تا یوم الترویہ بے لکی گے دینم دا یوم الترویہ یوم الترویہ دی دا بدے ہوئی جاکہ جی پو خواب دی مینہ کی اوبا بلکل نئے دا خلق با لری لری زین اطلو دا اوبا بے غفتے و طلب کولے بے دا غیر دلاسی دیتا یوم الترویہ بے لکی بعض علماء ہوئی چی با دیو رزبانی اللہ سبحانہ وتعالی ابراہیم علیہ السلام تا دا حج طریقہ خولے و ذکر دیتا یوم الترویہ بے لکی کل چی یوم الترویہ تم تاریخ شروع شی متمتع حاجی چی دے اگر با دا حج دا پار احرام ہوا چی پا کم زکی چی دا خبر و سریعہ دا ساتھی پا کم زکی چی نو باز کسان باز حجیان بیدی مسجد ایشی تیجی او دا آغا جن احرام چی باز کسان وی جنا دیدی مسجد حرم سر خواہ کی با جن احرام چی او باز سوی او باز سوی پا کم زکی چی آغا جن احرام ہوا چی او آغا سب ہوکی کم جمعی زکر کرو میقات تیترہ ورسی آغا سب ہوکی آلتا جیسے سنت و آغا دلتم سنت آلتا جیسے کول پکار و آغا دلتم کول پکار آغا سب ہوکی تو دین وزان فارغ ہے تب باز مسئلے خو مخی مقبین کرو خو بیابو تو اشارو کو کہ اسڑے احرام دو عمرین پارغش احرام پاکی اگو باسی اولا بی بیدا که احراما چو انزل نین اس حرج بکی نشتی دوی مدا که دیدا احرام انزی سخاشوی دا انزی بید چی ندی کم اس حرج نشتی دری مدا که دیدا احرام بلکل نو باسی و اختی وارکرو یا سر وخرو او نیتی دا غشو چی زد عمرینا اواتو پا مسلمان پرون بین کرو تفصیل سرہ نبس دے احرام ختم شو احرام دیتا نوی یوازی جلا سپینی کپڑی دا سپینی سادر و لنگ بیچولی جو دے محرم لے چو شڑی نیت نہیں نو دیکھو محرم نشو گا ندیب اخبر نیت دیسی کی چو بس دے احرام نا اوہ تا بس بیا با تلبیوی و روان بیشی لغت دا میناتا لازم نرے چی دے و پمنس کلام بی و لازم نرے چی دے با احرام بدلی اخبر نسوی یادی نبی ابو تلبیوی اللہم لبیک حجا ذکر چلتے تب میقات کسی بھی لو اللہم لبیک عمرہ وہ دلتے با حج یا دے دلتے حج دا پارا روانش او کم چی مفرد دے یا قارین دے اگر پارا خدا خبر نہیں چاہیے وہ خبر کڑی دے با میقات کی اللہم لبیک حجا و عمرہ اللہم لبیک حجا اس دا وہ اخبر ترتیب روان دے خود دے با منز کی ختم شے ہو دے کار اس بیش روش روان بشی دمینہ طرف تا
او غره دا چې مینا ته انسان دې دوه به دې ټیم کې دې زوال نه مخکې مخکې ورسی زوال نه مخکې مطلب دې ماسپخین د منځ نه مخکې مخکې جلاړ شي نه لس بجو ټیم ته دې کې سړی مینا ته ورسی دا غوره طریقه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وخت لته بدا مسلم سے یہ ساتھی چی مینا کی دا اول ورز تیرہو دا سنت طریقہ واجب دے یو نرو کندے مطلب دلی داشو کہ سڑے پا مینا کی قصدن عمدن دا ورز تیرہ نکی او دا غشپ تیرہ نکی او داری کارپات تلاڑ شی نو حج سید ہے خو ثواب بے دا سری پوشان نکل چی پا مینا کی پاتی شید خو واضح خبر ہے خو حج سید ہے دا باز کسی بتا شیدی بلی آخری ورزو کی چلاڑ شی بے داری کارپات تا نو دوی حج صحیح دے خو ثواب خود آغا سلی بشن بلکل نشی کیا ہے او کبیل پرس دے ثواب او داغ ثواب بشن کی کم چی بمینا کی وقت ترکنے دا خوبی ظلم شو اگر اب وقتی تلے دیلتا ناس تے سخت تے رکڑا لوگے تے رکڑا بیماری با پیرا غیلی سلی شو بے او دا بل عرفات تے داری کلڑا او ثواب کی دوی یو شن دے نو ثواب کی یو شن لگے خو حج صحیح دے او دیر کسان ضرورت ہوتا نہیں بس دی خبری نہیں گب گنتے کی جوڑ کلے وہی مینا تطلق سنت تیز بس سید عرفات تا بجو پھر یہ سلی ضرورتی او دی عرفات تزید اگر جدا خبر ہے خود یہ سلی ضرورت نہیں او طاقت ہی مخی در سیدو وخ و سرئی مدہ خو بیدے ٹوغی کی پھر حج پوری ایجی سید در اساسم کڑی دا خو منگی نیشو کوری مدہ خبر نصریات ساتھ مینا تیز کل ورسید نالتا بدا ماسبخینی او مازیگر مسبخین مازیگر ماخام مسخوتن و سحر دا پینزه منزو نبا که و مینه که او دا با قصر که بلا جمع جمع که بینا قصر مطلب سه شو مسبخین بدوکه مازیگر بدوکه و مسخوتن بدوکه ماخام خو بخپل حال لی او سحر دا بخپل حال لی او تیرشیوی کال نید آغین امخ که کال مونگی و سرالی گلب و مزدری پکی نم آخام منزیم قصر که و دورکات پانچابه او اپا دیخپل اولا لکه امرگروی مونگو سر باز سومو کو جنوی تینا قصر داغلی اگر نو قصر مزدری ماخام قصر داغی دورکات اشو که ندم آخام دا منزد قصر نی او دا سهر دا منزد قصر نی دا دا خپل حال بانی خدا با جمکیه نا لکه باز حجیان مگلی دلی جاغو پا دی مینا که دو منزونه و زکیه و دا خطا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مینہ کے قصر کرے دا خود جمع اینے دا کرے جمع مطلب چی دو منزونے نہیں جمع کرے اگر مانزا کا جمع خوی کرے دا خود دو منزونے گی اوزے کرے نہیں بے دیکھو سدہ مسئلہ دا ساتھی چی یو سڑے بدا نوئی چی زنگو مذہب کشتی ہو کنشتی یا پلانے مولی سے ہوئے ہو کنوئی دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا لکا جابر رضان حدیث تا امام مسلم روڑے پا یہ دقا خبر ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مینہ کی ماسبخین مازیگر او ماخام ماسوطن سہر دا منزونے کری قصری کری بچی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثابت شوی زمان دا پارا پورا دا کنے کافی دا بلو سر دا مسئلہ ساتھی جی دا قصر دا سپر دا پارا ندے گورے دا دی حج دا پارا دے نو کم سڑے جی دا غزی وسیدون کے دا غب ہم قصر کی پا مینہ کی یہ سڑے پا مکہ کی وسی پا حرم کی وسی آلتے کور دے او دے حج کی دیمو پا مینہ کی قصر کی دیکھ جی دا قصر دا سفر دا پارا نرے دا قصر دا غد پارا دے دا حج دا پارا دے دا حج پوری خاص مسئلہ دا پڑی منظام پوک دی مسئلہ کی مندی تفصیل کول وارو خود تفصیل لکل ارشنو دیر مسئلہ وران پاتشی جراموز قصر کول دا رسول سمن ثابت تی پا حج کی پا سفر کی نیو سڑے داوی چی با دی منی زماز رنمو تو ان کی ذکر امام ابن القیم رحمه اللہ وی اخبر نونی ہے کہ شاعری کرے دا غب آئی کہ دیر خوگی خبری کرے ہوئے پا کدا کرے دا وی چیل اچھا زرب قرآن و حدیث نمتمین کی یا اللہ رسل مطمئن کی او چاہ تا چی شفا دا قرآن و حدیث کی وقت شفا نمی لوی گنا اللہ دول رسل شفا و رکی نور دا مکسو خواہ نو بمینا کے با قصر کے خدو منزون بیوزے کے نا تشپا بمینا کے تیرہ کی رسول اسم دا غشپا پا مینہ کی تیرہ کری دا او دا اس ریاد ساتھی چی دا غورز دا لوبو دا ٹوغو دا مزاق نہیں
چې انسان به بس همیشه لوبې کوي، ټوغې به کوي، مذاق به کوي، چکرې به مینا به ګوري چې مینا څنګه ده. نه، په دغه ورځ باندې به ذکر او اذکار کې اونځ اودس ته قرآن تلاوت ته عبادت لره راغلی. ته به اول ورځ څه ویلو کله چې احرام واچو؟ احرام نه بعد څه ویلو؟ لبیک اللهم لبیک، یاله زه حاضر یم. ته په دې حال کې حاضر، په دې حال کې ته حاضر چې چکرې ویو. نن سبا غټه فتنه دی، موبایل را وتې ده، هر ځیکې بس دغه موبایل به نیولی. د تېر شوي اختر مانځله چې زه لاړم دې عیدګاه ته، که موږ چې د عربو خبر وکړو یو خلک وی د عربو صفت دې وکړو، که موږ چې د بل قوم خبر وکړو د هغوی صفت وکړو. ولې دا شیخ صاحب بار بار وایي چې پښتنو کې دا مرض و؟ دا د پښتنو صفت و، په دروغو صفت و، انسان جهنم ته بوځي. دې عیدګاه کې به تاسو ټول لمونځ کړی، دلته غالباً پښتانه د کعبې په رب دته قسم خورم چې ته به په دې سوچ کې پرېوځي چې چېرته مجلس لګې دو والا دی او دا خلک هغې له راغلي دي، کیمرې نیولي دي، یو ما په کې راوله، بل ما په کې راوله، سره د ګیرې سره د دینداري به دې ولاړې او کیمره به داسې ته وي، نه پکې شرم وي، نه پکې حیا وي. دا بس خلک داسي چې الله نه شرمېږي، خو دې مخلوق نه شرمېږي. صحیح دی چې دا د مؤمن شان نه، مؤمن د الله نه ډېر زیات تېرېږي، خو ځي د بس خلک د الله نه دومره نه هېرېږي، خو دغه نه هېرېږي، د مخلوق نه به هم شرم وایي. داسې وګورې هر وي که دا کیمره چې دېسته وو، دا خلک به څه وي؟ او پوخه که تاسو ته یادی نږدې وخته پورې زموږ د خلکو د پښتو یادوله، دین نه خبر، خو پښتو به ډېره یادوله. نو په پښتو کې هم دې کې انسان سپخ کاری چې لکه مړه دا سړی به څه وایي چې د لوی سړي ته وګوره کیمرې نیولې تاوي را تاوي، هغه هم ختمه شوې. هر سړی به کیمره راغسې دا به دې تاوي را تاوي، او ته به اریان شي. په حج کې هم دغه حال جوړ دی به نه شي. د افسوس خبره ده چې ښځې له به کیمره ورکړې ده مال ته شروع بس، او به ښځې دله کیمره ورکړي مال تشیرو تو مرګری به ولاړې او خاندې او دواګانی به لاس به دېسي چت کړي، ابل ته مال دوا تشیرو بس به بل ورو پیسو به نور کې وي، دا زیمه دوا مې کول به مینا کې ټول دنیا خبر کې تلله نه ویریږي. دغه ورځ د عبادت ورځ ده، په دغه ورځ باندې خپل رب ته چینې نو دواګانی ذکر اذکار دا کوي. یو څو غلطیانې به ذکر کړو چې دا په دغه ورځ د حجیانو نه واقع کېږي. یو دا بدعت او نوی کار دی حجیانو د ځان نه جوړ کړی دی، لکه مثال کې متمتع حجی راغی، عمره وکړه، احرام یې وویست، په اتم تاریخ بیا احرام واچو، نو دې به بیا ځي طواف پکوي. دا خبره به تاسو لیدلې، عوام ډېره کوي، دې به دویم پر بیا ځي دغه نه ده طواف نه، نو چې طواف یې وکړو بیا به مینا ته ځي. دا طواف د څه شي دی؟ دې طواف له څه نوم ورکړو؟ اولنی طواف خو زه دغه و ده د عمره و او د حج هغه پاتې اختر په ورځ بیا به طواف البدا رخصتي طواف ده. طواف پکې کوم ځای راغلی چې په دغه ورځ بیا ځي طواف پکې؟ او دا زموږ د اخر کې ګوره غالبا دوی کوي، نو په دغه ورځ باندې دا طواف نشتی. بل دا په هغه ورځ باندې مغټه غلطي ته به خلکو کې دا ویني چې تلبیه څوک نه وایي، د خلکو دا سوچ دی چې تلبیه بس ختمه شوه. نه، تلبیه خو به ته وایې، دا تلبیه به ته د اختره پورې وایې، د اختره پورې چې کله دا جمرات دا غټه جمرات چې زموږ د خلکو د غټ شیطان وایي چې دا دې وایي دغه وخت پورې به تلبیه وایي، خپه زور کې به وایي. او په دې کې بیا د افسوس خبره ده، او دا خبره زه د افسوس سره کوم، د خفګان او د جرا سره کوم چې عرب به ته ښکاري شي په حج کې جاغو به تلبیه وایي، خو عجم به ویننې. عجم لکه زموږ د خلک چې پاکستان، انډیا، افغانستان، ایران، دغه خلک چې کوم دي، دوی د دې مسلو نه دي خبره. او که خبرې یو غریبان حج راغلي، خو ټیم وسره په حج کې د عبادت نشته. او عرب به ته ویني، د مصریان، د نور قومونه، دوی به ته ویني چې خپل زور به لګي، خپله تلبیه به وایي. نو په دغه ورځ باندې به تلبیه ډېره زیاته وایي، ځکه چې ته حج راغلی. دا څه مور شوه؟ اته مور شو. دا اتمې نه بعد شروع کېږي نهمه ورځ، چې په دغه ورځ کله ته د سحر مونځ وکړو، د سحر مونځ دې په مینا کې وکړو، نو بیا به انتظار وکې تر دې چې نور راوخېږي. نو چې نور راوخېږي، نو بیا به د عرفات طرف ته مخه کې. او دا هغه عظیمه ورځ ده چې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي، د دې لسو ورځو باره کې ویلي، کوم چې شروع دي ذوالحجه ده، وایي خیر ایام الدنیا
ټول دنیا به دې ورځو کې دا غوره ورځې بیا د دنیا په دې غوره ورځو کې دغه ورځ بیا ډېره غوره. دا په عمر کې یو پیر راځي، بس یو پیر چې راغله نو بیا به دې ته 300 یو کم شپېته ورځې به دې ته انتظار کړي، چې دا کله تېره شوه کنه بیا به ورته انتظار کړي. والله عالم چې بیا به ورته ته رسې او که نه به رسې، او دا ورځ به ته ته رارسې او که نه به رارسې، دې موږ سره شوق نشته. زه وایمه دا انسان ډېر عجیبه وي. روزانه زمونږ د عمر کمیږي، موږ سره سوچ کړی او که چې د پیسې کمی شي، لیکن نن مثال کې دیاړي موږ ته 120 راغله، نن 110 راکړه، ځه لس راغله چې سهار ناوخته راغلی، مازدیګر چې ډېره شي خفه به وي، ډوډۍ کې به ګپ شپ نه لګوي، ماسخوتن 6 بجې به طبیعت کې نس کي، لکه ګوري لس راله کم کړي ده الله بنده، ته لس راو تباه کړي، یو ورځ دې کمه شو رب العالمین ته نږدې شو ور روان یې، اوس یو ورځ دې کمه شوه، سوال به دې بله کمه شوه، بیا بله کمه شوه. موږ خوشحالي کوي عمر ډېریږي، عمر ډېریږي نه عمر کمیږي، ډېریږي چرته عمر کې ډېرې دی خو مزیب وي، عمر ډېریږي نه چرته عمر کمیږي. چې واړه موږ د مور د خېټې نه راووتو، چې راغه وخت چې موږ روان شوي د الله طرف ته، اوس په کې موږ اوږد سفر کړی دی. بعض کسان بالکل نږدې دي او ورتلو والی دي، بعضو کسانو ته لږ سفر پاتې دی معمولي او ورتلو والی دي، بعضو ته لا ډېر سفر پاتې دی. او دا پته نشتی چې موږ د څومره سفر پاتې دی، خو دا اکید خبره ده چې ډېر سفر ګوره موږ والی دی، ډېر سفر موږ کړی دی، لږ پاتې دی رب العالمین پسې اوس ورشو. په مال کمېدو ته دومره خفه کېږي چې د عمر کمېدو کې دې سوچ کړی دی چې عمر زما کم شو، یوه ورځ ته رب العالمین ته نږدې شو. پرون موږ ماسخوتن درس کړی دی، نن دا دی بل درس دی. څه چلو شو؟ چل دا وشو چې یوه ورځ موږ رب العالمین ته نږدې شو، سبا که به الله ژوندي وساتلو بل ورځ به نږدې شو، اخر به دا چې ملک الموت به راشي، وی به چې سفر ختم شو بس اوس الله وی جرې ولی. نو دا سوچ مه کوه چې ستا نه مال کمیږي، سوچ دا کوه چې زما ژوند کمیږي. ته د پتشتي ذهن د انسان ډېر عجیبه دی، دې چې مال وګټي سم ورته خوشحاله خوشحالي که نه؟ زم هغه مال ته انسان څنګه خوشحالیږي؟ که حرام وي نو عذاب دی، او که حلال وي نو حساب کتاب دی. درېمه خبره کې بله شتي، حرام څه دی؟ عذاب دی، او حلال څه دی؟ حساب دی. په یو شي کې مخلاصې نشته، ورته به دېسې خوشحالیږي؟ دا مال چې د سره نه وي مزې به وي، بېغمه به وي، حرام پکې نشته، حساب کتاب بری مختصر غونته کې لړ حساب کتاب یې د قیامت پر ورځ. او چې مال سره ډېرې نه دی چې حساب کتاب بری مدروني. دا ورځ چې کومه ده د عرفات ته د ستا پدې کال کې د یو پیر راځي، او اوس دغه ورځې شروع شوي د مبارکې خیر ایام دنیا کې موږ اوس نه شو. الله اکبر، چاته به احساسي او چاته به نه، مؤمن ته احساسي چې اوس چې دا کم ټیم دی کنه، دا به دنیا کې غوره وخت دی. او بیا په دې کې د عرفات ته ورځ ده. رسول صلی الله علیه وسلم الحج عرفه، حج خو په اصل کې عرفات دی، یعنی په دې ټول حج کې عظیم کار کم یو دی، په عرفات کې ودرېده. الحج عرفه، نو کله چې نور راوختو ته به روان شي د څه طرف ته؟ د عرفات طرف ته. سنت طریقه داره چې کله عرفات ته ورسېدې نو عرفات ته به ننوځې نه، عرفات ته به د ماسپخین ماسپخین وخت چې شروع شي دی نه بعد به ننوځې. دا سنت طریقه ده. وایي او که یو سړی مثال کې د شپې نه لاړ عرفات ته، حاجي صحیح دی که ګنهګار شو؟ صحیح دی، هېڅ بې نشته. یو سړی د ماسپخین نه مخکې داخل شو عرفات ته، هېڅ بې نشته. خو دا مونږ چې کومه طریقه بیانو، دا د رسول سم طریقه ده، نو که اوس دې کېږي په دې طریقه حج وکړه چې بالکل کامل ثواب به ته ملاو شي. د نور راختو نه بعد به د مینا نه روان شي، نو چې عرفات ته را رسي نو ماسپخین ته به لږ ټایم پاتې، نو بیا به عرفات ته ننوځي نه. ځکه چې حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم کله راورسېدو نمیرې ته، مسې نمیرې ته رسېدلی که نه؟ جومات چې نمیرې دې نه اخوا، یعنې د عرفاتو د حدودو نه اخوا. رسول صلی الله علیه وسلم عرفات ته لننوتی نه، وایي په دغه ځای کې د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره خیمه موږ ولګوله،
او بيجي رصوص الناس چې کله فاذا زالت الشمس او کله چې نور زایل شو یعنی مسفخین تم داخل شو نو رسول صلی الله علیه وسلم بیا دغه ته ورننه وته را عرفات جابر رضی الله عنه رسول صلی الله خبره را نقل کړي کله چې نور زایل شو امر بالقصوا رسول صلی الله علیه وسلم خپل اوخه سور شو او عرفات ته ورننه وته فخطب الناس نو رسول صلی الله علیه وسلم خطبه وکړه او خوش قسمتی ته وګوره چې درې دې کاله دا ډېر کم راځي درې خطبې پرله پسې په سعودي عرب کې یو د عرفات بیا د اختر او بیا د جمعې درې ورځې خطبه ده او دا په کال کې ډېر په جون کې ډېر کم راځي ده دا یو شرف دی یو خیر دی چې دین ځان محرومه نه کړي رسول الله هم خطبه وکړه نو په دغه ورځ باندې به خطبه کېږي او په دغه ورځ الله دا آیت نازل کړی دی اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا لو ان المسجد الدين بركو فده ورز ده خطيب خطبه ده وجه خود ده غور طريقه ده او بده ورز بني خطبه كي ده خبر بده فائده ده بار ذكر كو فضيلة الشيخ مفتي عام المملكة عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله تعالى ورعاه دیتا گو کولو کی دید مسلمانانو امام دے پا عرفات کے پا دبسی جسو خبری کئی ناغت زمان طرف ندا میسیج او دا رسال دا چی دا خپل سر دی دیوال روا چاو کدیر قاری کدیر غسی دی شیخ تا دا خپل تنی کولو کو پا دی لارو کسو کی من دیوا اغل اللہ مقام ورکرے دا گوری معمولی خبر ندا پا لکاو حجاجو امام اغید مفتی سید تو سوئی جلگا دغزید اللہ ہر سڑے پری دی سوئی دغزید ہر سڑے جی ہر سڑے دغزید خطبہ کی چا ہر سڑے دغزید جی تو دمال ہر شکر یا بل سکرہ والا جیو جی دغزید خطبہ کی کم سڑے جی پا مفتی سے پسی خبری کی یا پاغپور خان دی واللہ دا قیامت پورز بے دیر سخت حسابی گوئے پر طول دنیا کے دا موحدین و مشہور ملک اگر سعودی عرب دے اور دا سعودی عرب مفتی رائے دا دیر عظیم انسان دے اور تاسو بے دور پیجن یا نا خوزے خب پیجنم زمان صلی اللہ الحمدللہ ملاقاتون شوی دی منگ دا بسی تلیو خاص مجلس کے اسر زنا سیما تم وقتی جماع سبق کوئی با وقتی دا مگل حدیعہ رکڑے و معاہد کے وچی کم علاقان پا دی اولنی دویم درین پوزیشن کی رئیشن آقا با دی مفتی سے بسر خاص مجلس کی کینی الحمدللہ دا شرف اللہ مال رکڑے زی مفتی سے بسر پا خاص مجلس کی ناشی یو علاق تی تپوس کو مفتی سے زدہ و حدیث و بارکی تپوس کو شیخ آقا تیو کا تپوس اگر شیخ روم نے نا وی پلانی کتاب کے حدیث تے عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشيخ دي كم كده كيف لاني كتاب كيف هيك ودي سنة ناقوي الشيخ دي سيدي الشيخ ودي سنة أقوي دي سيدي من كم الشيخ ودي الشيخ دي سيدي عمر بن الخطاب ده ويا دي سنة ده مش مخليش الشيخ هو يبقى مفتي سيف ده وسوق ده مو ده الشيخ تاسو واجهه كي ويكدر الكتاب يدوين وباقي كدق شان دي عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه مو قال الشيخ دي سوخو دي ويدق وسطا سوى نبي كده وكتاب قدرون دي بره الله أكبر ومو تاريان شو دي حافظيت ودري زاكريت شي دي كيس حرج يسي هم دق عمر بن الخطاب دو خاقوي جي تاسو دا كتاب ويدوين نبدي كتاب كي الباس دي سراغي دي أمير المؤمنين وسرشتي أبو حفص وسلم شتي یا مخیط عمر بن خطاب تھی نمگا رمانو کو پاس رکم دا دعو کرد چی اللہ دغا مقام منگلم راکی دغا علم منگلم راکی کم جتا دلوار کرد و دا بسی خبری کول دا پالتو کردے او دا غد جاہل انسانی او خری انسانی چی پارا پات کی بدا بسی موز کی بدا بسی خبری کی بدا بسی موزو کی گیا بدا بسی خبری کی دا قمقل انسان او دا جاہلی اللہ سبحانہ وتعالی زمان دیلی مفتی سے بھی پازیتو کی اللہ سبحانہ وتعالی روح صحت ورکی چی دیدہ غشان دی اسلام و دی مسلمان و خزمت کی
او مونږ ته داغه دی علم نه دغه فائدې ملاويږي. دا خطبه ورېده دا خبره به تیره پر وکړه د فائده به منځ کې رااله. مفتي صاحب دا چې نن سبا ډېر خلک په دې مفتي صاحب پسې خبرې کوي نه دا مې د هغې دپاره ذکر خطبه به واوري د هغې نه بعد به ماسپخین او مازدیګر مونځ وکړي. ماسپخین او مازدیګر دواړه به قصر وکړي او جمع به وکړي. جمع ورته وي دواړه مونځونه به یو ځای کړي او د ماسپخین په ټیم کې به دا مونځونه وشي. خطبه چې ختم شي خو دغه د ماسپخین ټیم دی له بس ماسپخین مانځه دپاره به بانګ وویلی شي بیا به اقامت وشي. بیا چې کله سلام دی وګرځو دوه رکعته وکړي سلام دی وګرځو بیا به اقامت وشي او بیا به مازدیګر مونځ وشي په یو بانګ او دوه اقامتونو باندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم همدغه طریقه کړې ده. جابر رضی الله عنه د رسول الله د حج طریقه را نقل کوي نه هم دغه خبره کوي. یا ثم اذن بانګ وویلی شو ثم اقام فصل الظهر ثم اقام فصل العصر. اقامت وشو بانګ وشو به اقامت د ماسپخین دپاره به اقامت د مازدیګر دپاره ولم یصلی بینهما شیئا او په منځ کې به سنت نه دي کړي. اوس سوال دا دی چې دا دوه مونځونه سړی یو ځای کوي نو جمع تاخیر ولې نه کوي؟ درې مازدیګر په دې ټیم کې به یو ځای کوي نه جمع تقدیم به کوي. او په کې حکمت دا دی شریعت دا غواړي چې ته د عبادتونو او دواګانو لپاره فارغ شي. شریعت دا غواړي موږ فارغ شو بیا دغه ته ده چکر وته دغه دوم پاره چې خره مونږ هم کړی روان زیګر نه شریعت ته پاره غي د دې لپاره چې دواګانې لري وکي نه په دغه ورځ باندې کوشش دا کوي چې ډېرې دواګانې ذکر او اسکار د قران تلاوتونه رسول سمو خير الدعاء دعاء يوم عرفه غور الدواء غده چې د عرفات پر ورځ وخته شي. یو حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی وی بل د دې ورځ په دې ټول کال کې نشته چې الله بګي دومره خلک د اور نه ځدی لکه څومره چې بلی عرفات کې ځدی. دنیا خلک الله د اور نه ځدی خاص کر د اخري وخت نه اخري د نور په بيدور ټیم چې کوي الله اکبر. دا ډېر قیمتي ټیم ډېر رب العالمین د دنیا اسمان ته راکوزي دغه ټیم کې. او دې ملائکه ته وی وګوره زما دې بندګانو ته خلک پړ لاغلي دي ماته ولایل او په دې اورز ګره دي حجانو فرشته بد حج ګرمي او غني او زین نه دي پټې دور پاره دي عرفات دوه غټ نه دي ازي وډکه دې حجانو بد حل نه لدی ملائکه دې ګره ته دوی چې خړ پړ ولر لیو ده بد حل دي زما د پاره راغلي ته په ما دي ما سره محبت ته راغلي دي نو اے ملائکه تاسو ګواشي چې ګره دما بخلي دي ګره تاسو باندې خبره ګواشي چې دوی زمانه څه غوړې بوله زور کو نلوی که دوی زمانه سه غوړی زبل ورکوم او ته چکری وای په دوه ورځې کسان ګرځي را ګرځي په دې عرفات کې چکری وای او باز کسان په سبیل به شي ګرځي سبیل مرګ خو جیز به کم زی کو ته ډینا او ټریلر کیری یال ته منډه وای او د کاټنی پر اډی کې ګرډی کې وګرډی کې په اخر کې هغه ټولر سره ګرم شو غوځي اش بس ته وګورې عبادت کوه کوم چې کې وو ته ضرورت راځي ورشې یو بوتل دوزان لراوله مرګرو لراوله خدا سبیل په شکر زید خپل هدف جوړول دی باندې انسان دې کچخ کړي ورځې لري عبادت ورسې بل دا زموږ ټول وروڼه ته نه سيته کې بل پر څه شي علي ابن په صبر او په دغه سره یاله زیته واست قسم خورم په دې خبره باندې چې اوس پر الحمدلله ما ډیر حجونه کړی دي په دې ټول حجونو کې به ماته دری بیری یا دو بیری موقع ملو شوی جزه دی ٹھیلو یا دینی نو بوالو او مونگ سر یو کالی و مرگره و ما وغورو لو دی ٹھیلی لی و بو یخ و بو مونگ سر تکی شیو پارا پاد که دسی تکی شیو بس لری لری نو تزر اللہ سدی چنا کنی چی دیخ عمرو ورد دیخ عمرو ورد آقا قسم حل جوڑ اصاری ما تو کتو یو دوی ما تروی چی ما تیس رو جو یو دیگ نیس رو لو جو وای غصو یو موتو دیسو کتو ما از سید ہوئی اسک تا دو دا کار خخ که ولا خبر کی تگیش زمان مرگیر ما تو ایشن سترہ دیو خواشی دستا کار نده گرو دیر بسکی دیگه با پالوانی که دیگه با کشتی که دیگه کم خلق دلتا ولا دیگه دیگه دا ادب و دا احترام نیش دی چی گره منگ پول مسلمانانی و منگ پر رب العالمین پسی را غیلی و خیر دی که مسلمان زمان مخ کی شو او که دیگه گاڑی که او بختمی شی زبا بل لارشم که بلکل ختمی شو زبا گزارو کم ولکه خکولی طریقه خوب دهی چی تدقه برالی و بنور خلقو کی تقسیمه هی نه بسون خکولی طریقه هی نه بده غرز عرفات ده غرز ده گرزی دون خاص کرده خلق و دی اخالو کینی تصویرو باسی
دا مغلطه طریقه ده او دا دغه ورځ نه ده. عرفات کې دواګانې کوا کوا او کوا او چې ستړی شي نو خیر دی، د ملګرو سره پکې خبرې ترم کولی شي، خو خبرې زیاتومه چې تیم د نه ضایع نه شي. نو موږ دا نه وایو چې ملګرو سره خبرې حرام دي، خبرې کوه خو چې زیاتې نه شي. که بل برس خوب دره درغلی استری لگا رام پا کیم وکا خود دغا ورز گوره در خوب نده گوره در دیر زوانان سکی چی سنگ رفا تور نلو جی خکولی تولایی بزن دوا چی او بزا من نره گونده که سادر رواره او ده بش چی کره دی نور دو بیدو دیو پاو ست پاتو یا مرگری دیسی وڑاق دیم رفا جی یر وڈی رخ کولی ورز وحا نسر بی بو نشو تا چی بگی عبادت کرده تو پو شوی جی بدی ورز بر خلق سو مسختی تیری او تو بگی تو ورز دی نده ده خوب ورز نده ده ده سو ورز ده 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 عبادتون ورز ده پا ده ورز ده مسئله ده ساتی جی دی کسانو ده زن سر کتابونو وڑی ده غین دواگانی وی گره ده غوره طریقه ده جی انسان عربی که دواگانی یادی که وی وی یا ده کتاب پا دواب وی گی وی گره غالبن زمان ده عجم خلق پا کتاب که جسری بده نکوی اسی روتینی دوا وی او دوا ده کولو شه نده دوا ده غختو شه اوز گوره نه لکه اوز مجده کسر ده کتاب میرا غصه دواگانی گو اللهم اغفر لی اللهم رحم اوی دوا میو کرده وی موی دوا ده کولو شه نده دوا ده سنگو کرده دوا او گوارا نه نه دوا خود ده نیشو خود ده زکی ده خود پویی که نده ده چی سوی نه سبک که پس خپل جبه که جی کمی دواگانی تا تا یادی دی او کمی تا که و پس رجی ارمانون دی اقا دواگانی او که ده غدیر وچه تا ورز ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دغا ورز وی وقفتها هنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی غرف سرخوا کی ولارو او دا فائدی دا پاریت ساتی پا عرفات کی چی کم غر دی دیتا جبل عرف ویل دیتا جبل رحمت ویل دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابون صرف منہ نیسا بی دا دخل کو نم دی پا دی غر کی دا سر سر رحمت نیشتی او دا سر با کسا برکت نیشتی خاص پا دغا ورز چی دا عرفات دا ورزی کمی فضیلت تی اگر طول زمکی تا دی طول زمکی تا دا فضیلت تی نزمون دا کسان اللہ دیو تا عفو کی و اللہ دی پوو کی پا دغا ورز بانی بتا سملی دلی و زمان خوبا کی خاص تجربه دا چی سوک مخیل رجی خاص کر زمون دا خلق دا غر کم زکی دی دا غر کم زکی دی خلق با دواگانی که مصروع بیده بتاگا بسی گرزی دا پا غر پسی خواه غریب خون نوی راقل دی او پا ورز دی اللہ ری کشی طوری سا یو شان خون تا کی سر با گر وڑ کی ندی غریب چی دا ماس پا خین نشورو که بجی غر پسی گرزی دا نور پا گر دوب شو دی دا غر چی جنه او خیجو را کشی ند دواو کی نور سو کن تا با عرفات کی سو اللہ خویو وی نن که دا بندگان سا غواری جزا دور که ما غرز خطا پا غر کی تیرا کرده نرک دی غرون نقلار چی زمان بلی علاقو کی دا خپل غرون کم دیس چی بدا غرون بیز دا مکشوقی دا غر تنا خطو دا غرون نخمون تنگ را غیبی نا عرفات دا غر دیتا عرفات غر وی خواد عرفات غر دیتا جبل رحمت نوی او باید دیسی خبره کول چی دلتا با قیامت لگی و دلتا با حساب کتابی دا کمزوری خبره حساب کتاب بدو شام پا زمکا بانی سوریا پا زمکا بانی دلتا دا قیامت حساب کتاب نلگی دا عرفات و یہ دیرهی بانی بعض کسنا ہوئی چی دلتا آدم علیہ السلام را کشو دم دا خبر پرم دلیل پا کار دی و مضبوط دلیل لاغی دا پارا نیش ندیتا بسو آئی ریسن اندی جب دا عرفات یا دا عرفات غر یا آغا غونڈی چی کم با عرفات کی دا دې لپاره څه خاص خاصیت نشته. رسول صلی الله علیه وسلم د دې غر سره خوا کې ولاړ، ختلی نه دی ګوره، د دې سره خوا کې ولاړ او بیې ده وویل وقفتها هنا، زه ګوره دلته ولاړ یم. ټول مسلمانانو ته ووی وعرف كلها موقف، ګوره عرفات ټول د ودرېدو ځای دی. سبحان الله، لکه دا نصیحت چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته کوي، نه ده لکه دې اوسنو خلکو ته چې کوي چې ګوره زه دلته ولاړم خو په دې ځای به رش نه جوړوي ګوره، او نه دا خاصیت ته ځلته ولاړم، زه خو هسې بل ځای کې ولاړم. او عرفات ټول د ودرېدو ځای دی، په کوم ځای کې چې تا ته په عرفات کې ښکلی ځای میلاو شو هلته ودرېږه، خپل عبادتونه دواګانې کوه. بل کار دا کوي، دا بعض حجیان چې دا خبره په ځان لازم کړې ده چې دی به دغه جومات ته ځي مسیح نه ویرېږي، او همیشه چې په عرفات په ورځ باندې مرګونه کېږي او خلک مړه کېږي نه دغه جومات سره مړه کېږي. لیکن جی ہر سڑی دا زور لگوالے کبیل پرز موقع دا ملاوشو زیرت ملاوشو لارشا او کنی دا زین دی جمعت تا دن رتلو سا خاص فضیلت نشتی گوارے او بیرت دا فائدی را پروی چی دا جمعت گوارے نیم پا عرفات کی را نیم دا عرفات نا بہر دے او پا جمعت کی دن دا نخی لگوالی دی دا دیر زوانان چی دے اخوا پر اغز خالی دی پتی ناخوازی سی
او دې چې جمعه ترنلو دي دغه زمینی سب خوشاله شي ورمنډ کې دغه ځکه پروت چې لګ دا ګوره ما ته ګوره خاص خالی کړی دی خلکو مجدې پلانې راځي هلته دې دینه خبر دی چې دا بدی خالی دی ځکه دا د عرفات نه خوای دا د عرفات د حدود نه خوای دا امام چې کوم ځکه ودري کنه دا د عرفات د حدود نه بهر ځي مکر چې تاسو ته مونږ ځکه نه بیا دې جمعه ته عرفات چې کوم حدود دی هغه تر نه وځي دا خبره اوس ریاض ساتي چې بده خبره ډېر خلک د عرفات د حدود نه بهر نه شي ګوري موږ د خپل یو مرګري ورس ټلیفون وکړو عرفات ته موږ نه وتو یو حملې سره موږ تللي وو هغه حمله کې زه مشرف کړی وم د کسانو به موږ تپوس کوو معلومات موږ زموږ د ملګري ګډوډ نه شي چې دوی صحیح حج وکړي دوه پکې نه وو چې هلکانو د کې ووتي وو بهر ته نه چې رابطو سره هغه کش وکړه زمونږ ملګري نه هغوی چې موږ ډېر ښکلی ځای موندلې او بس د ونې لاندې پراتې وو او ملاقات به مزدلفه کې کوو انشاءالله وایي چې موږ دېره شو تاسو کوم ځای کې چې معلومات وکړو د عرفات د حدود نه بهر پراتې دي ځکه دوی ښکلی ځای موندلې د ونې لاندې پراتې وي په عرفات کې خو دوی ښکلی ځای سړي ته نه مېلاوېږي پاره دوی د څنګه مېلاو شو او د حدود نه بهر پراتې وي او زمونږ والد صاحب قیصه کې الله دې هغوی په ژوند کې برکت واچوي وی موږ یو کال حج له تلو ډېره پخوانۍ خبره ده وایي او زمونږ سره یو کس دی نه هغه هم حج له تلو زمونږ کلیوال نو دې په دې مزدلفه کې زمونږ نه ګډوډ شو بیا موږ یو بل نه دي لیدلي نو د اختر پورې بیا موږ په مینا کې میلاو شو نه وي موږ ورته وایي چې څنګه دغه دې وکړو یاره یا خو زه چې راغلم یو شیطان بالکل خالي پروت و ښه په ارام ووژد دغه یو په هغه وخت خو غالباً خلکو به د شیطانانو کې مړه کېدو مکه بدل چې خلک ډېر مړه کېدو وایي موږ ریا شو چې لکه موږ خو به دې سهل وکړو چې وینې پکې شو زخمیان پکې شو دا تا ده وایي چې څنګه مزدلفې ته ورسېدم هلته یې ماښام اوس د موزیک او به بیا روان شو چې راغله موږ یو هر څه خالي پراته وو ښه ښکلی به وایي ذکر به پکې وکړو دې دې چې د وخت نه مخکې د وخت نه بد کړکې خو هر څه خالي پراته خو به راځي به پاره وکړي مسله به دغه ټیم کې کړې چې صحیح وخی نو د عرفاتو په حدودو کې چې کینې نو حدودو ته ګوره د سعودي عرب حکومت الله دوی له ښه طاقت ورکړي بورډونه یې لګولې دي چې د عرفات حدود دي په دې ختمېږي په دې شروع کېږي او که سړی د عرفات د حدودو نه بهر پاتې شو او حج ختم کو او بیا راغی زمونږ نه تپوس وکړي چې زه بهر وم زه حج وشو کو نه شو زه حج ونه شو دم پېشي چې د مور کې د حج وشي نه دغه بل عرفات کې ودرېدل لازم دي او غیر دنه خبره ترې نو د عرفات د حدودو به خیال ساتي به وسره شو چې کله نور ډوب شو د ډېر کسان تادی کې تادی باندې کوي ځکه چې د عرفات نه نور ډوبې دونه مخکې چې ووتې نو پتا باندې به دم راشي نور چې کله ډوب شو ته مطمئن شو چې نور ډوب شو دا وته وخت روان به شي چرته مزدلفې ته ثم افیضوا من حيث افاض الناس واستغفر الله فاذا افضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام يا بروان شي سدربتا ده مزدلفه تربتا مزدلفه تجي كل زين ده ساتي ده مثلا چې مزدلفه ته بتلو په وخت کې به ډېر پارام او په سکینت او په وقار سره ځي دغه وخت دې سیدی چې تعجب کې ډېرې ته دې سیدی کشړې ځان کنټرول کیم ډیر کنه خو دې خلکو دې چې وګوريو ته مو سره بیا که شان دې کته به دې غره غره کې دې تا ځان سره کې دې لري خو کو واغې سم یو حالي او سبحان الله زمات سره نصیحت ته چې دغه منظر کې چې الله دې نصیب کو الله دې موږ ته نصیب کی نو دغه منظر ته وګوره او قیامت ته وسو چکه سم چې داخله دې عرفات نه وځي کنه او دې مزلفې درونه د دنیا تک سپینه پرته او په یو تر باندې دې خلکو مخې یعنی نسو خی طرف ته ځي نسو گست ته ځي نسو شا ته ځي یو طرف ته دنیا روانه ده بوډاګان ځوانان لکان امیران غریبان ټول الله د قران کې دا خبره کړې ده کله چې انسانان د قبرونو نه راځي نو ټول به زموږ طرف ته راوړي وي هغه ورځ باندې شي نه په دغه ټیم کې د آرام او د سکون نه کار اخلي رسول سم چې کله مزدلفې ته روان شو او بده خپل سورلی باندې سور بار بار بده خبره کول ایها الناس السکینه السکینه اخلقوا رورو رورو پارامزی تنگول مکو دا رسول سم بار بار وصیت کو او وکړه چې رسول سم ته موقع ملاو شو نو به تعدی کولا چې کمزې کو د زی خالیو نو دغه سنت طریقه ده چې کله ګړې ولیدا
عرفات دې موږ ګڼه ده رو روزه کوم چې دې زم له شو تعدی کوه د سنت طریقه دغه څنګه چې ګاړې ده سړی نو ګاړې چې زیره ته خالی ملويږي بیا خیر تیز هیڅ خبره نه ده بیا که تیز نو څه خبره نه ده او چې کله رشي نو بیا به رو روزي که ګاړې که په سورلۍ که په هر څه باندې لپاسې سنت طریقه داره چې ته مزدلفې ته ورسې نه هلته به بیا د ماښام او د ماسخوتن لمونځ کې او جمع څه به کې تقدیم کې تاخیر ولې ځکه چې ته به رسې ناوخته جمع تقدیم کېدی نه شي ماښام د مانځه ټیم خو ډېر لږ دی پکې جمع تقدیم ته څنګه کې نتیجه هلته ورسېدې ماښام ماسخوتن لمونځ به یو ځای کې قصر او جمع قصر او جمع او په منځ کې به سنت نه وي سنت به نه کېږي دا مسئله دې سره ساتي دي منځونی مسئلې سره نن سبا رش او ګڼه دومره ډېره شوې ده چې اکثر اوقات په سړی باندې د ماسخوتن دا ټیم د ماسخوتن د منځه دا وخت په لار باندې په ختمېدو وي نو کله چې ته پته ولګېدې چې ټیم ختمېدو ده نیمه شپه تېرېدو والی ده او د ماسخوتن د منځه وخت هم ختمېږي نو بیا به د ګاډي نه یا که تاسو پیاده رواني سیټ ته به شي او دس به وکړي د منځونه به وکړي اګر که د عرفات نه مخکې خو چې ټیم نه ونه وشي دا مسئله اوس یاده ساتي چې په دغه ورځ چې دې کله د دوه منځونه یو ځای کړو نو سنت به نه کې او ویتر به وکې لیکن چې ویتر رسول صلی الله علیه وسلم سفر کې پرېښودي نه په حضر کې پرېښودي او د هغې نه بعد به اوده شي د هغې نه بعد به څه شي اوده شي موږ وایو په دغه ورځ باندې اوده کېده سنت طریقه ده د بعض کسان چې موږ ته وایي چې دوی به د هره خبره کې حدیث کوي او حدیث کوي نو دا او دا خبر هو غلط نه دا سید مبارک خبر کې حدیث حدیث کو مو خو دیز ګورو چې زمو پیغمبر وی تر کړی و د شی دی یو موږ مو و د کیږي د کی زمو د ارمان دې چې موږ دی پیغمبر سره په جنت کې وځي شو د حوض کوثر نو بوس په دغه ورځ باندې په دغه شپه باندې عبادتونه کول دا د رسول سم طریقه نه ده په دغه ورځ مو دشي او سوال دا دی چې رسول سم خو تقوا دار انسان دی په دې مخلوقاتو کې د به دغه ورځ عبادت ولې نه کوو د هغې دوه جواب دي یو هغه ګوره په عرفات کې ځان وجلی وکړو عبادت باندې مؤمنان په عرفات کې ډېر سخته بندګي کوي د رب العالمین نو دې صحیح چې راورسي ستړې یوه دویمه حاجي ته سحر له ډېر کارونه پاتې دي او ډېر زیات اعمال په حج کې په دغه ورځ د اختر په دې ورځ جمرات ویشته دي قربانی کول سر با خره و اختب وړه کې حرام وکړه بیا به زی حرم ته تواب پکې بیا به صفه مرو کې بیا به مینا ته راځي نو په دغه ورځ حاجی څومره ستړی کیږي نو بل ورځ نه ستړی کیږي دا غیر پر کم سے کم خوب په کار دی چې ته دمې نو خوب چې کله په دغه ورځ باندې د شپې چې کله مونږونه دی وکړو ویتر به وکي او خپ په حرام به ودې شي او دا مسله ته وایو چې د حدود او خیال بدلته مساتي ځکه چې مزدلفه کې شپه تېرول څه دي دا واجب دي څوک چې مزدلفه کې شپه نه تېروي او وزري نه وي او قصدن عمدن نو دا سړي باندې دم دی دی به دم ورکوي هلته شپه تېرول لازم دي حدودو کې دننه په دغه ورځ دا چل کېږي چې د عرفات نه خلک ستړي که نه چې څنګه راوځي بس یو تپوسونه کوي دا ځای ښه نه دی او دغه ځای ښه نه دی شپږ کیلومتره یو کیلومتر لاره ده اغلر چې کله ته پته چې دا اوس مزدلفه حضور ته موږ ورننه وځو نو بس بیا وتال ته پریوزي او موږ یو کال حج کوو درې سلور مرګري دا یو مرګري زموږ ډېر ستړی شه او موږ پیاده دي را پته مزدلفه نو په منځ کې بار بار وي شي چې دې خل دازي او شي چې دې خل زما د خیر ته پوښ وکړو چې شریعت ته خیر ته پوښ وکړو شریعت څه وي زه خدایم چې بغیر پات کړته ودې شه سر بخه پاره مینا ترته خو نه کېدل زما د خیال ته ناغل ته ستړی شي وکړه نه انسان چې ستړی شي دوی چې بس پریوته نو د ستړی والی کومه غټه خبره نه ده او دا غټه خبره ده چې حج صحیح ونه شي نو عرفات له مزدلفي حدودو ته به ورننوځي بیا به هلته ښه په ارام ځان له ځای جوړ کړي او دا راته زموږ نصیحت دی چې یو خو الحمدلله موږ مسلمانان یو انسانان یو نو په موږ کې به انسانیت ته او اسلام او هر څه به موږ کې دننه په لارو کوڅو کې به نه پریوځي مسلمانان به نه تنګي ته د پدې د لار د بدی ګړې تیریږي بدی انسانان تیریږي هغه کې استملاسته په هغه کې و د کېده د اسلام خلاف کار دی او د انسانیت خلاف کار دی الله موږ دماغ را کړی صرف خپل غم مکو
غم دې ټول انسانيت کوا غم دې مسلمانانو کوا کم چې راغلي دي دیو بس وړي کوم دې سادرګې مو سره کړب داسې بس خور به کو پوری وي یوسف دې پیزار وی شي سو کې بلت وي یو پیر زه مزرفی دې موږ ورنه وځل اخر به لارو کو سو کې پراتو نو دا یو کیسه کې پیزار زموږ دې مرګري پلت وای ابې لارې او چې رب بس روچ کم خار او کم غوسو او من ته وي تاسو ګورئ نو تاسو ګورئ نه چې خلک پراتی دي ودله سه جواب ورکې ځه چې ته دې ته ګورئ نه کمکله چې دا خروډ دي او ته دې ته ګورئ چې مسلمانان خورا روان دي غریبانان دوی دنه ته غواړي مزرفې ته ته بدیز کې پروت دي الټه مونږ ته قاری شو مونږ ته غوسه شو چې لکه تاسو ګورئ د الله د میلمنو عزت نه کوئ او احترام تاسو نه کوئ نو دې خبرو به خیر ساتئ بل دا مسلو سره یاد ساتئ چې کله مزدلفې ته ورسي نو مزدلفې دې جومات ته تله یا د مشارع حرام چې دوی لکې دغه طرف ته تله ګوره لازم نه دي ذکر رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده وقفتها هنا امام احمد بن حنبل امام مسلم دا حدیث وړي په مزدلفې کې دا خبره کړې ده وایي زه ګوره دلته ولاړې ما مشارع حرام سره وجمع كلها موقف او مزدلفه ګوره ټول دا ودرېدو زیری فكم جي كم ودريلي كم وقت ملاوش وخذا ورش كم وقت ملاو نشوى نيس خبرنا قلت دا فريدي هذه سردا مسرية ساتيجي كل سهر شي نسهر بانك با بخبل وخ باني وواي او بدغ ورز باني ما بخبل الشخصي تو دنيا كسان لدلي جي سهر دا بانك نمخي سهر دا وخ نمخي بانك وي قال تردد تأديد جي لغتا ورسم دا جمرات ته چې وختي ورسه نو ته وختي او دغه فروتي په وګ بدوري الله اکبر دې غړي دوګر ته سر باندې له وسه یو منټ پاج دې دې جنو باندې وره دا دې جنو باندې وره له هر سره په خپل مرزي لګي نو ګور دا غره دې طریقه دا تحقیق مو کې چې دا ټیم دې کنه چې ټیم وو بس به باندې وای یو مسله دې مده چې په دغه ورځ موږ دلی دلی چې دوه دو کسان بزان ولړ جمع وکي اخوا کې وسر بل او اخوا کې وسر بل نو کې دا جمع غټه شي نډیره بخنه چې د خوښه د مسلمانانو راجم شي یو غټه جمع شي د ډېر غوره د دین چې دود وکسن ځل ولای بیا به دوا کې د دې پوری چې خط کسبی نه رڼا ولګي دا وخت پوری دوا کول د صورت طریقې چې خط کسبی نه رڼا ولګي دا بیا به خپ آرام روان شي چرته مینا ته د مینا عمل خو ان شاء الله سبب یې نو خو دې چې به اوسو خبرو ته اشاره کوم به مې خپل درس ختم کو یو دا چې زنانه ناجوړه او بوډاګان او کمزوري دوی د مزدلفې نه د نیمې شپې نه بعد وتی شي مینا ته مثال کې نیمه شپه به دولس بجې پوره کېږي یا به یولس نیمې پوره کېږي چې دوی نیمې شپې پورې به دغه ځای کې کښېني پس بیا دې ځي سوده رضی الله عنها په رسول سلم پسې راله عایشه رضی الله عنها وایي وایي هغه د دې جسم نه ډېره غټه وه د رسول سلم بیبي وه د عمر هم زیات و جسم نه هم غټه وه نو هغه چې به تلنه ډیر مشکل به واغې ده نغې د رسول سم نه اجازه وخت یا رسول الله که زه وختي لاړ شم رسول سم ته لاړ شم نیم شپې نه بعد وځم نغې له رسول سم اجازه ورکړه رسول سم دا کمزور له اجازه ورکړه نو دا کمزور تلی شي او څوک چې دی کمزور سره یي لکه اوس ښځه ده هغې سره خاوند دی مور پلار دی د هغوی سره بچی دی او داسې نو دا کسان دي نیمې شپې نه بعد وتی شي خو د افسوس خبره دا ده چې نن سبا چې کوم حالات موږ لیدلي په خپله د نیمې شپې نه بعد به دا داسې ځوانان به روان وي چې 65 بجې رسۍ کې نه تاوي او دی به هم چې د زنانو په سب کې او د ماشومانو په سب کې روان سری له شرم وهیا هم نه ورځي چې به مزدوري کې خو د یو ورځ ونه وي چې زه کمزوره یم او عرفات کې دوه درې په مزدلفه کې دوه درې ګنټې نورې تېرول ته د ګرانې شوي نو دا ګوره دوی دپاره د سهاره پورې شپه تېرول دي ګوره یو دا مسله شو دویمه دا مسله چې په دغه شپه باندې د ډېرو خلکو د خولې نه به تلبیه وانه وري حالانکه دغه شپه د تلبیه ده لبیک اللهم لبیک دا به وایي د مزدلفینو چې خلک ځي د ځان سره کاڼي وړي عوام وایي چې لکه لازم ده چې دا کاڼي به ته دې ځینه وړي لازم کړې ده حالانکه دا نه به قرآن کې نه به حدیث کې شته نه صحابو نه سلفو نه به باندې اثر شته چې لازم به ته د مزدلفینو کاڼي وړي مزدلفینو خلک کاڼي به دې وړي چې د هغې نه بعد جمرات دي خدا عقیده باندې ساتي چې لازم به دې ځنه وړي سید ویس له مزلفینا خو عقیده سره دغه مساته وای په دې علماء ځکه چې مخ ته جمرات علماء
تو سړی و چې د مجرمین سره راغلم نو زه به هلته لاړ شم هلته به ځان له وګورم. حاجي صحیح دی، بالکل صحیح ده. نه دا کاڼي د مجرمین وړل لازم نه دي. دویمه د عوام و چې لازم به د درې ورځو هغه کاڼي ټول له جمع کې ځان سره وړي د مجرمین، دا غلطه خبره. دریمه او دا عجیبه خبره ده، وایي دا کاڼي به وینځي بیا نو بوتل کې به کاڼي وچي اوبه وشړپئ. نو ویې ورته شیطان جمرات ته مونږ څه وایو؟ شیطان او کاڼي دې ور وینځه، کاڼي ولې سره وینځي؟ نو دا غلط طریقه ده. څلورمه خبره د کاڼو سره چې تعلق ساتي، کاڼي چوړي د دې ګوتې د دې سر په اندازه باندې به وړي. د دې نه که معمولي غټې څه خبره ده، خو د بعضو کسانو پکې سیمې کمرې راخیستې. او خو ماشاءالله د سعودي عرب حکومت ورته دیوالونه وایي، خو سم دیوالونه ورته وایي. یره زه هم کدا چې د کچه دیوالونه چې د کمرو به پخار او لیږولي وو، ده سم دیوالونه داسې خل کړي کنه، دیوالونه مضبوط دیوالونه ورته وایي. لکه هغې نه ته بلاکونه هم راچې بغې اثر نه کېږي. زمونږ د خلکو دغه دغه راخیستي په ایزار باندې ولي، په چمپلې ولي، او په لوړو ولي. ان شاء الله دا تفصیل به تاسو په دې کې ما سره ما په خپل به دې کې عجایبات دي، لا به ان شاء الله سبا بیان کړم. دا کاني کې اسی بل پر درځین راغستو چې ورسته به نشم راغسته. صحیح دی روایت، خو دا قیده مو ساته چې مجرمین لازم دي، یا درې ورځې به لازم راټولې، او یا به چې دی به انځي، او یا ډېر غټ راټولول. دا غلط طریقه ده، بالکل واړم نه وي په کار. نور به کاري چې د ګوتې د سر په اندازه باندې دی نه باید روان شي. میرا ده د بعض مسلې وي چې دغه سره تعلق ساتي، د عرفات او د مزدلفې سره چې مونږ بیان کړي. انشاءالله باقي چې کوم مسایل دي هغه به سباني درس کې بیانوو.